السلام علیکم درانو مینوالو، زموږ چینل هر ډول معلومات ته خیر علیکم. دی هیله چې روغ او جوړ به اوسئ. زه نن تاسو ته د یو ویډیو جوړولو لپاره ډېر یو ښکلی اپلیکیشن سره راغلی یم چې ډېر ښکلی اپلیکیشن دی او په دې کې هر رنګه ویډیو جوړیږي. نوم پکې لیکل کیږي، ویډیو پکې جوړیږي، ویډیو سره بله ویډیو یو ځای کیږي، تصویر پرې لګیږي، خطونه پرې کیږي، همدارنګه آډیو پرې لګیږي. آډیو تینه لرې کیږي، هم آواز یې ورته نرۍ یا ډبل، هر رنګه ایډیټ پکې کیږي. ډېر یو ښکلی اپلیکیشن دی، په دې کې هر رنګه ایډیټ کولای شئ. که یو ویډیو کې خپل بل یا ویډیو لګوي، هغسې هم کیږي، ډېر معلومات ورپکې دي. راځئ د ویډیو برنامې په لور ځو. هغه برنامه ده کین ماسټر، یو ډېر ښکلی اپلیکیشن ده د ویډیو جوړولو لپاره، ډېر زبردست. هر څوک په همدغې یوټیوب لپاره همدغې باندې ویډیو جوړي، زه خپله هم په همدې جوړم. یو ډېر ښکلی اپلیکیشن ده، هغه ده کین ماسټر. ملګرو، زموږ چینل سبسکرایب کړئ او سره غنټې نشان ووهئ، تر نورو شیر کړئ، په دې هیله چې دغه اپلیکیشن مو خوښ شي. ما خپلې څو دانې ګورو جوړې کړي او ډېر ښایسته جوړوي. دلته به راسئ، دې فلاس باندې به کلیک وکړئ. که دلته تاسو لکه فول سکرین غواړئ، دا به ووي 16:9. او که داسې ولاړې دمانو غواړئ لکه په ولاړېدو باندې شي، دا به 9:6. که داسې متوسط غواړئ نیمایي، بیا به 1:1. خو زه دلته دا 16:9 وایم چې فول سکرین راشي. ګرول به تل راسئ میډیا ته. میډیا کې به خپل کوم تصویر رالی یا ویډیو رالی یا نور څه معلومات پکې. زه به دلته یو تصویر راوړم. دا یو تصویر به زه راوړم، هر ډول معلومات دا تاسو داسې هغه کولی شئ. اوس دلته په تصویر به راوکئ، که چیرې تصویر وړکی یا غټ وي، دلته به ووایي دا داسې وړکی کولی یا غټ کولی هم شي. یو دا شو، بل کټ کولی هم شي، نیمه جای پکې کټ کړي، بل تاولی هم شي. او دلته کې دا سټایلونه دي، دا لګولی شي لکه دا هر رنګ. دلته خپل نوم پکې لیکولی شي، اور هر ډول معلومات. دا ګوره راغلی لاندې اکثر، داسې ډېر هر شی پکې کولی شي. ملګرو، ډېر یو ښکلی اپلیکیشن. بل یو دا ده چې تاسو څرنګه دا تاول خو ډېر دلته یو زیات پکې ډاونلوډېږي، هر رنګه شیان پکې نه وي را انسټالولی شي. دې برنامې لپاره ډېر یو ښکلی هغه ده. دلته یې رنګ بدلولی شي، خطو نور پکې لیکلی شي، نور تصویر بل ورسره لګوئ، بل سټیکر په دې لګوئ، دلته به ووایي دا به ووایي فلار، دلته تصویر پرې لګوئ. دلته ډاونلوډېږي، اوس ما خو تر اوسه نه دی ډاونلوډ کړی. خط پکې لیکئ، پسیر په دې تصویر او خپله په دې شکل ګوره، داسې کولی شي. او بل یو تصویر ورته لږه لرۍ نه راخلئ، دا هم ډاونلوډېږي، ورته هر رنګه شین تاسو ورته. بل مثال یو تصویر راغلم، دلته به راشم، ما دا یو تصویر راواش. خو دا چې PNG بیا ډېر شوقي راځي، دا تصویر هم اوس دلته دا ګوره زیاتوالی شي، په کرار راځي. او بل منځ کې چې کوي، دلته هر رنګه تاولی شي ګوره، کله چې ویډیو یو هغه لګوي دا داسې کوي.
بداسي دا رنگ هر رنگ ستایلو نبو کشتا کنی واری خدا دا بوی دا بوی دلیت بکی اول فکر و پا هم دیو ویڈیو باندل تا ڈاریک وائس میسج لکا آڈیو هم سب تاوالی شدا بوی آنور بس دا اوز گورز غگیشم هم دا غگی دا فکی سب را بوی خودل توس ما ویڈیو شو کردی زکی فکر آنوز اول آڈیو تا روڑی دلتا آڈیو سب تاوالی شدا گورا آڈیو چوموی را دا سبیگ دا بوٹی پی پدی بانی موری اول تصویر را لی دا دایو تصویر میرا واسد دوست اوز دل دا دی منس کی ورطا سی کم لکا اڑاوی اول تصویر را وڈی تاشی تاس جلو علی سی مثال وزا ماک دا رنگ هر رنگ سٹایلو نا پاکستان یو ششی مادل دا مادل دا مثال هر ډول شان پکې دی د اوبو سټایل هم دی نور هر رنګ دلته نوي هم ډاونلوډولی سئ هر رنګ هغه تاسو ډاونلوډولی سئ پکې او ایډیټ کولی سئ دلته ویډیو هم راخیستلی سئ چې ویډیو پکې ولګوي اوس ما مثال خبره دا ویډیو زرالم دا اوس دا ویډیو ده او دا فل لکه ولاړو ولاړ باندې داسې اوس دا ګوره خوګو دا لږ چې کار دا سلو سوی شي دا هم په همدې کنمستر کې کېږي داسې سلو کېږي هر سلو کېدل تیزه دلته کېږي ویډیو چې تیزه یا سلو کوي داسې هم کېږي هغه به دلته ویډیو به ووایي دا ګوره سپیډ سې لیکلی دا سپیډ به ووایي دلته که ورو کوي تیزه یې دا ګوره دلته ورو که تیزه که دا بس داسې کېږي او بل اواز یې به بندوي یا اواز یې ناره او تغیر او کوي داسې دا کېږي او بل نور هم ډېر خوبي ور پکې دا رنګ شان پکې کېږي او یو دا ښه د سیار رقم نوي شیان راځي دې ته اول راځي نوي به ورته ډاونلوډولی سئ په دې هیله ملګرو چې هغه مو خوښ شي ویډیو خوښه شي دا په پلی سټور کې پیدا کیږي په مایکیټ کې پیدا کیږي او زما په ټیلیګرام چینل کې هم پنځه شپږ رقم ما اچولي د هر چا موبایل لپاره دې کې پیدا کیږي ملګرو زه به هر شی په ډسکرپشن کې درکړم تاسو له هغه ډاونلوډولی سئ په دې هیله چې ویډیو خوښه شي تر نورو شیر کړئ زموږ چینل سبسکرایب کړئ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ